الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درود شريف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم زما عزت مندو اللہ رب العزت قرآن کی فرمائی چې تاسو د ظالمانو طرف ته ممایل کیږئ اسنا چې د جهنم اور تاسو ته ضرورت مایل کېدل مختلف حالات دي یو دا الله دین کی چې یو سړی ایماندار دی د کفر خوښ کی نو بیا هم همیشه د پاره د انسان کپدی عقیده سره د کفر په عقیده سره مرشي نو همیشه د جهنم اور با د سره پیوست بیا الله دې مسد دویم مایل کېدل دا مطلب چې تاسو د ظالمانو او د کافرانو کم رواجونه دي کم طریقې دي دا مخ خوي چې کوم د کافرانو لباس ته د دې لباس مخ خوي د دې کوم خوراکونه دي دا مخ خوي د دې کوم رهن سهن دي دا مخ خوي فتمسكم النار الله فرمای کې دې شي تاسو ته سورسي د جهنم اور تاسو سره په وشي ولګي تاسو د سبا باندې چې تاسو ظالمان او د کافرانو کمتور طریقې دي دا تاسو خوخي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من تشبه بقوم فهو من چې څوک د چا سره مشابهت اختیار په دنیا کې د چا سره محبت اوساتي نو د قیامت په ورځ با اومدي خلکو سره بیا راوچتي نو دی وجه نه زما عزت مندو هر انسان د په دې لک سوچ کول پکار چې آیا زه دا ژوند ته روم دا ژوند ماته د چا په طریقه باندې پکار نو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین اغي چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې مین وو او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا خپل ځانونه قربانول نو هغه عمدغه محبت رانی ولې د زړه دا یو بیماری ورته لګې درېو چې زمون شان او زمون ژوند دا د حبیب صلی الله علیه وسلم
نو دی وجنا صحابه په هر قدم کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنت د طریقو مستقل پابند. یو جنگ شوه او پاغه جنگ کې اجنګ نو منهیر شو د روم بادشاہ سره د عمر فاروق رضی الله عنه دور. نو پاغي کې هغه ټیم بادشاہ هرقل نو مسلمانان 300 صحابه کرام مسلمانان دای گرفتار کړي چې گرفتار کو نو هغه مشر د مسلمانانو عبد الله بن خزافه السلمی رضی الله عنه دای مشر. هرقل بادشاہ ته پته ولګی چې عبد الله بن خزافه رضی الله عنه د ډېر یو چترین صحابي راوی غوښتو ورته وی چې عبد الله دا سکارو کا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین پرېدا تا ته بزو خپل لورم په نکاح کې درکم او د کمی علاقې گورنری غواړي عام درکم او څومره مال دولت ته پکاري دا بم درک. خو ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین پرېدا او عیسایتوب ته راوړ. عبد الله بن خزافه رضی الله عنه وی چې دا خو یو لور دی دا چې د ټولو رومیانو لوریانم راکې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین به تپرین ده. اې د صحابه کرامو دي جذبات او تاسو وګورئ دا دین بدلتا پرین ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام. هرقل بادشاہ حکم کو چې تکړه شي دا ټول جیلونو تواچوي او خوراک په بند کړي. سو ورځ مسلسل اوبو او خوراک د هر څه په بند چکلا. سو ورځ تیر شو بیا ورغه ورته وي سم خیال دی عیسایت تراوړې کنه راوړې. او عبد الله بن خزافه رضی الله عنه ته دا خبره دوباره وکړه چې ګوره کلور می غواړي په نکاح کې در کوم او دا شانتي گورنری غواړي. نو دا ورته به وی چې یو شی مم نه دی پکار د الله د رسول صلی الله علیه وسلم بس صرف مینه می پکار دي شیزونه ته تیار زنیم. نو هرقل بادشاہ د خپل مرګرو ته وی چې دا داسې قوم دی چې دی اسلام کې انتهایی مضبوط دا ډېر په مشکله چې کم دی د خپل د دې اسلام او د دین نه بوړي تر دې پورې زما عزت مندو چې بیا اډر کو د هرقل بادشاہ چې نور لوګي تندم په تیرېږي انتهایی وګ شو کم از کم واتور ته خوراک اومکه سهال بکی. نو بالکل دی حالت ورسېدا چې د مرګ حالات ته ورسېد. نو دیره هرقل بادشاہ ورته چاله خنزیران ورته پاخه کوي خنزیران ورته پاخه کو او به ټول ته چرشه دا خوراک کوي. اوس دغه مختلف مطالب راځي چې کله شي دا خنزیر غوخه خړلې وي نو هغه اسلام کمرنا اتنوته کافران شي. خو صحابه کرام خو صحابه نو دې ټیم کې عبد الله بن خزافه رضی الله عنه تپوس کې چې دا د سغه خاله دا د خنزیر وخاله. نو ټول صحابه ته وی چې پام کوي ګوري ور نږدې نشي امړ دي خو چې ور نږدې نشي دی واخره. نو بعد مرګري ورته وی چې حضرت نو څه چلو شواسل قران کې الله فرمایي چې داسې یو حال ته سره ورسي چې د مرګ تر رسیدو والا وي نو دې ټیم کې دا خوراک خو سنا سکولې شي کنه. نو موږ بل خوراک کې چې نا ګوري پام کوي کچره دا خوراکم او په دې سره با دا بادشاہ به خوشاله شو. موږ دا نه غواړو چې دا بادشاہ خوشاله شي بلکې موږ بس غواړو
چې موږ نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خوشاله وي الله را نه خوشاله. نو صحابه اصل عاشقان د دین ګوره دغه نن زمونږ وستا ژوند ته وګوره چې کله سنت طریقې راته څوک بیان کی نو موږ څه وایو رواج ته منډې کو چیرې د پلان کې برانه خپشو پلان کې برانه خپش. زمونږ ودونه د سنت طریقې خلاف، زمونږ مړي چې دفن کې د سنت طریقې خلاف. خدا شانت نور سره خوشحالي مونږ باندې راشي نو په هغه خوشحالي کې مونږ ته پکار دي چې څوک د سنت طریقې خپل ځان پابند کول چې الله طرف مونږ باندې خوشحالي راغلي. خو زما عزتمند مونږ ته د پیغمبر علی السلام محبت دا صحابه خو درې دي چې پیغمبر علی السلام محبت کول داسې کوي. دا خزافه عبد الله بن خزافه رضی الله عنه هغه خوراک نه کوي تر دې پر چې هرقل بادشاہ دا حکم کو چې ورشه یو غټ کړه ورته ګرم کړي. د غړو غټ کړه راوغستو خې ګرم. نو په دې ټیم کې زما عزتمند یو کسي اونیو او دې کړي ته ورغزار کو چې څنګه ورغزار کو پکې اوس وځي. عبد الله بن خزافه رضی الله عنه ورته ګوري نو دې پښاړاش. نو هرقل بادشاہ پزره کې راغی چې دې شي بس دا ټیم کې اوس د مرګ یریدلې دا تکلیف نه اوس به د اسلام نه وړي. نو بیا ورته وی چې اے عبد الله بن خزافه اے ګورز ته دې اوسم درته داوي مچې لور بم نکاح کې درکم او سناس گورنری بم درکم مال دولت به درکم پرېږ د دین پرېږ ای چې نشي کې نو بیا دې ولې وژړل د مرګ نه یریدې ای نه جی د مرګ نه یریدلې ای صرف پدې خپایم چې زه ډېر زوی پښوي ما او د ارمان مې چې لږ بدن مې غټ وي او د الله دین لپاره مې ډېر تکلیف تیر کړي او بل ساګانې مې چې خې زیاتې وي خې ډېرې ساګانې مې او بس یو ځل د غرزولې بیا د روچتولې تنه بیا د ور غرزولې بیا د روچتولې چې دغه شانت زه د الله دین لپاره بار بار سکیلې قربانې دي. نن زما عزتونه موته یو سنت طریقه مونږ باندې راشي یو واده راشي پاره کې زموږ صحابي زما عزتونه ها کچا ته اومه چې ګوره دا ډول باجه په کې مغاګو او سنت طریقې مطابق دا خپل واده دا برابر کا نو مونږ دې تم تیار نه یو د صحابه په شان با د دین لپاره قرباني. الله اکبر. سړی دا عقل حیران شي کچاته وی دا ګیره مکمل پرېدا ها مکمل ګیره پیغمبر علیه السلام سنت دي دا پرېدا نو موږ دې ته تیار نه او صحابه سوي ک زمون په بدن دا یو بدن هم دې پدې جاړي چې زمون د دې بدن باندې سونه وختې د دې مطابق زمون ساګانې وي او هر سم ختمې دي د الله د دین لپاره. موږ یو سنت طریقه باندې د پیغمبر علیه السلام دا محبت نشو پورا کړ. محبت دغه صحابه کرام منتخای زما عزتمند. نو هرقل پوش او خپل کسانو ته اډر وکړو چې بس دا پرې د 300 کم مسلمانان دي دا پرې دي زمون خبره نه وي. نو بیا ورته راته چې ګوره عبد الله بن خزافه ایزه پرې دم دي خودم رو چې زما دا تندې خپل کا زما دا تندې خپل کا نو دې لک سات درېدو بیا ورته وای ټیک د تندې خپلوما خو ما به یوازې پرې دې کدا ټول مرګریم را سره پرې دې ان دا ټول مرګری در سره پرې دم بس په سید به خپلوما. نو دزله کې بیان یې راوا چې اصلي س دې کې څه خفغان صورت پیدا نشي د دین د وجه. نو دا تندې خپل کو او روان شو ټول مرګري چې کم دې ځان سره راخلاص او د داویل چې ما دا تندې صرف په دین باندې خپل کو چې د پیغمبر علیه السلام دا کوم صحابه چې را سره دي اداره سره ټول خلاصې ک صرف یوازې ز خلاصولې ما بیا هم د تندې نه خپل کړ. دې ته ویل کېږي زما عزتمندو د دین محبت. الله دې مونږ کې پیدا کړي الله دې مونږ کې د دین محبت پیدا کړي. زمون محبت سشي سره ډېر زیات اې دا الله حکمونه خو ډېر دي
خدایو حکم ډیر وخت کولو او شربو او خریس کوي او د پیغمبر علی السلام سنت طریقې خډيري دي خدا وعده کول سنت طریقم ډیر خو خداول چې خپل خواهشات پوره کیږي پکې زمون د دین هم الله دې معاف کړي الله دې مونږ ډیر معاف کړي خپل خواهشات مطابق مونږ ګرځول چرته مسترزو الله دې معاف کړي دا خپل خواهش یرجی ته منځونه کې تاسو باز خلکو نو اوریدلی وي ته منځونه کې دا سپه باندې تر دې یرجی زړه نه کلاري زړه نه خفای زړه نه پریشانی الکه ته خو بیا د خپل ځان د پاره ته لګیای بلکې دا سوي چې د الله حکم دی د دې تابعداري زوګ د الله حکم د دې تابعداري زوګ وعده د خپل خواهش د پاره نه کوم بلکې دې د پاره کوم چې د سنت طریقه ز په دې باندې پوره کړ نو تا ته وسې وعده به مو کې او تا ته په دې اجر ملاوي نو دغه ژوند منتظمه عزتمندو صحابه خود صحابه مینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عجیب مینا و عجیب عبد الله بن زبیر رضی الله عنه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره موجود دی یو طرف ته ولاړ دی پیغمبر علیہ السلام دا خکر مبارک حجامه ورته ویل کیږي دای وکړه دا ډیر اوچت عمل دی او دې سره د بدن بس خاص زین نه دا وینه اوزي نو بدن ډیر تکلیفونه چې کم دی بچ کیږي په خوا به مشرانو عمدغه خکر به لګولو اوس ورته حجامه ویل کیږي دا حجامه دا ډیر اوچت کار دی چاته څه تکلیف دا کوي نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خکر کله اوله ګولو نو هغه کې کوم وینه وا هغه وینه عبد الله بن زبیر رضی الله عنه تورکه چې عبد الله ابن زبیر ان دا وینه والا دا چرتا خخا کا محفوظه کا نو هغه دا وینه ځان سره واخسته ولاړو چې کله د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو طرف ته شو هغه وینه اوس کلا ټوله او دا زمونږ د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بدن مبارکم پاک دی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بدن مبارک نه چې کم اجزا اوزي کاغه بول وی کا هر یو شی وی دا ټول پاک دا زموږ د علماء د اهل سنت والجماعت د علماء دیوبند دا ګور دا عقیده ده چې دا هر څه شی دی پاک نو چې کله راغی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خدمت کې حاضر شو ورته عبد الله ای صدق وینا ای جی هغه می پټاکا ای څنګه راته تاسو ویلیو ای چرته دې پټاکا نو خېټه ته اشاره کوي دی جی دې خېټه کوي پټاکا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې ای عبد الله ابن زبیر وورا چې په کومه خېټه کې او په کوم بدن کې زما وینه موجود وي ای دغه بدن باندې د جهنم ور حرام دی او داغه د بدن نه قدرتی او خوشبوئی خطا عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه قدرتی او خوشبوئی به نه خط او داغه د بچونه مزاغه خوشبوئی خيجاغه نسل در نسل څومره روان زما عزت مند د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موږ نس مطالبه کوي چې تاسو دا ژوند د زما د ژوند مطابق جوړ کړئ دا ژوند زما د ژوند مطابق جوړ کړئ نو صحابه د مینا او د صحابه دغه قرباني د پدې مبني دي زما عزت مندو چې هغه اصل محبت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره په اوچت درجه الله دې دغه محبت په موږ تاسو کې پیدا کړي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام توکان مبارک دا د زمکه ته نه پرې خو دي چې پیغمبر علیه السلام توکان مبارک به غرزوري بل صحابي ورته لاس نیولې لاس ورته ولو او هغه به چې کوم د خپل بدنونو باندې چې کوم دیواله چې د پیغمبر اسلام د توکان مبارک لاندې زمکه ته دا اونرس نن زمو استاد صحه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنت طریقو سره جنازه وباسو کنه وباسو په هر ټیم کې مونږ تاسو دغه جنازه وباسو د پیغمبر علیه السلام د سنت معاویه رضی الله عنه کاتب وحی دی کاتب وحی ورته لیکيږي زما عزت مند هغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله نکونه مبارک بلويش وو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به نکونه مبارک کټ کو نو معاویه رضی الله عنه به راخسته او ځان سره پټ اخوده یو ټیم کې مرګ چې کله د تر نږدې شو پوه شو چې بزان باندې چې دا سخکاری چې دنیا نه تګ ولایم
نو خپل بچو ته وای چې اے بچو یو وصیت درته کوم یو نصیحت درته کوم کما آتا سو زما منی دا جی ولې نه راته وایا ای ګوره وصیت خامخاو منی اس نه وی چې تاسو زما وصیت کو اونه منی او ډیر عجیب وصیت درته کوم زکه چې وصیت داسې دی کې ریشي د دې په وجه باندې ک تاسو دا وصیت زما اومنه ک الله ما وبخي کني زما عمل خو ډیر کمزور دی اے معاویه رضی الله عنه معمولی صحابي نه او کاتب وحی په دومره جنگونو کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره حصے اخسته وي چې بدن مبارک ټول زخمی او ډیر جهاد کړو د الله په لار کې ډیر جهاد کړو او وحی به کله نازل دل دبلی کلا قران په دې باندې گواهه چې کم خلق کاتب وحی دي دا پاک خلق دي او صحابه مبارک خاصم الله جل جلاله قران کې په مختلفو ځایونو کې دا اعلان کړی چې دا صحابه زدین راضی مو دی مان راضی ای هغه وصیت درته کوم ګوره چې دا وصیت می گزار نه کوي ای جیوای سو وصیت بچی ورته وای ای وصیت می دا چې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نکونه مبارک ادا جمع کړی او چې کله ز قبر کې دفن کړي شم نو تاسو مهرباني وکړئ چې ما سره قبر کې دم دفن کړئ چې کله ما ته منکر نکیر فرشتي د سوال جواب راشي زب ورته چې دغه نوکان می درته وروړي دغه نکونه می درته وروړي دی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره می ټول عمر محبت ساتله بس دغه شی دی کا ما اوس معاف کوي او کنه می معاف کوي زما عزتوند یاد ساتي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هر طریقہ دا الله جل جلاله ته تخپل عرش نم فخر او چې کوم خلک د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقې په خپل ژوند کې راولي نو سم خیال دی دا سړی به الله ته خوښ نه خوښ بنوي دا سړی نو دی وجه زما عزت مندو دا خپل ژوند دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند مطابق جوړ ابو طلحه رضی الله عنه دغه صحابي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام توکان مبارکه زمکه ته نه پرې خو د ډایرک به چې کم دی راوچتول صاد حضرت صاد رضی الله عنه چې کم جنگ کې به جنگ احد کې ډېر تکلیفونه ډېر خسته غشي به وشته بالکل داسې سیده پزي هغه باز خلک هم لیدلی وي چې درته وایي چې زما داسې نه خدله فی البدیه قدرتی الله چاته نصیب کی چې سترګې پټیم کی درته ډس کوي خدا قدرتی کاری نو دغه صحابي حضرت صاد رضی الله عنه د دکم دا صفاتو چې د وسوي چې زما د تندی باندې لاس کېږي او سترګې می پټ کې او زیره ته خیزه درته ول داس یو غچ به کم دی وشته او په جنگ احد کې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ظالمانو بتیر تیرونه به پیوشته نو د ورته په لاسونو سره چې کوم د غتیران تنه نیو داس یو عجیب همت او پیغمبر علیه السلام ته به چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم اته یو طرف ته خیر د زما شاته ودرېګا عزت دی اولګم زما سینه دی غلبې شي خو چې ستا یو وخت قدرې ته ضرر اونرسي داسې د صحابه محبت او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت حبیب رضی الله عنه تاسو ته واقع بیا دی چې کله په سولې باندې لټکاو کړش نو څو ورته ته صرف دومره وایا چې زما په دې باندې پیغمبر علیه السلام نعوذ بالله وي هغه ورته جواب کې سوي ته خدا خبره کوي چې زه خدام نشم برداشت کوله چې پیغمبر علیه السلام په خپل ځای کې ناس ته یو ازغه قدرې دی ورسره ولګي یو ازغه قدرې قرآن موت چې یو چې زه د پیغمبر علیه السلام عاشق یم زه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محبت یم زما عزت پوند د دین نتیجه تخپل ځان نه والا چې ما کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت طریقې سنو موجود ما کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ژوند د سنو موجود دي ایزه یو د دې قرباني نشم ورکوي ته بنو رس قرباني وکي چې یو څوک درته پیغمبر اسلام کو ګوره خپل مبارکه ګیره واپو مخ مبارک او تاسو الله دې معاف الله دې معاف سبو او صحابه سوي ګوره یو زنانه ذات حضرت سمیہ رضی الله عنها دا یو وینځوا کله چې آزاد کړي شو د حضرت عمار رضی الله عنه مور وا او د یاسر رضی الله عنه بیبي ولا سمیہ رضی الله عنها دا چې کله مسلمان شو ابو جهل ته پته ولګی دا ډیر داعی خزواله
ابو جهل ته پته ولګیده چې دا سمیه رضی الله عنها تی خو زوړ دین پرې خو دو خو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دین اختیار او ورپسې ظالم راغ چې کله راغې ورته وی تاولې زوړ دین پرې خو د پلارو د نیکه دین او اسلام ته راوړې دی ای بس زما خوخه د مسلمان شومې چې ښا نو خلکو ته وی چې ورشي دوه خان راوړي نو دوه خان راوسته نو دوه پړي یو پړي په یو پکې ورته واچولو بل پړي په بل پکې ورته واچولو سمیه رضی الله عنها او په دې ټیم کې ابو جهل دا خبرو کا چې ذکر درته وې چې او خان روان کې تاسو به او خان روان کې چې دا په دوه ټوکرو باندې شي نو دې چې کله او خان روانې ده نو په ژړا شو سمیه رضی الله عنها چې په ژړا شو ابو جهل ورته وې چې د مر نو یې د اسلام نه وړي کنه وړي چې ناس دا سوال نه پیدا کیږي چې د اسلام نه وړ دا خو سوال نه پیدا کیږي چې د اسلام نه وړ ای ژړم پدې ور یو زنانه ذات ته زما عزت پندو یو خزر ذات ته او دومره د اسلام کله دا او د اسلام سره دا سیمینه ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره دا سیمینه ده چې سوې ای ژړم پدې چې زما دا یو بدن دې دا خو به ختم شي اکاش چې زما ډېرې ساګانې وي ډېرې ساګانې وي چې یو سامې ختمې دی او بل راتلې او د الله دین لپاره چې کوم دا شان دي قرباني دي نن زما استاد صح حال دې زما عزت اے د دنیا که یو 100 روپے لوټ مونږه رخصي یا 500 روپے نو مونږ څومره پریشانو کنو پریشانو او مونږ د جمع مونږ لاړ شي قرآن درس کیږي تینا منډه کو تبلیغ ولا مرګر راغري دی د الله او د رسول خبره کیږي د چا خبره کیږي د الله او د رسول خبره کیږي هغه نه مونږ تخت ورته نه ټینګي او کسو وایو چیرجی لګي سار شي او خان راغره دی خان او خلکو ته لالچ مشکلې شي او سرکاري نوکری راکې او دیخ څه خبره کوي د په باره کې څه خبره کیږي ورته کینو کنه کینو زما عزت پند هغه د خان خبره په توجه سره وورو خو که یو اعلان وشي چې د الله او د رسول خبره وکړي هغه ته مونږ تاسو تیار نه یو قسم دې داتا ته ژوند دا چا درکړ دی خان نه درکړي دی ملک نه درکړي نو وزیر اعظم درکړي نو صدر درکړي تا ته دا ژوند الله درکړي او دا ژوند دا د الله په لاس کې نو دی وجنه زما عزت مندو تر اوسه پورې چې موږ کم حالات شوي دا الله د دین خلاف چلی دی زما عزت مندو په دې باندې د الله نه معافي وغواړو او دا خپل ژوند دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند تابع وګرځو قسم دې تب خپل راحت بیا عمومي تب د ژوند کم خایس ته دا به بیا پیدا کی د ژوند کم خوشحالي ده دا به پیدا کی اباځي خلک وای چې زما ژوند کې برکت نشتا خفه يم پریشان يم هر څه ډیر تیر دي خو زړه مې پریشان دي غمګین يم سو وجه کې دي نو زما عزت پوند بل هیڅ وجه نه وي د دین نه لري دي د سنا د دین نه لري هغه یو کس خود دیندار سره و چا ورته وی ګور دا بچی له خراتيږي د دین مهنت پیو کا هغه ته نه بچی مې ډیر خسړې دي خو لګ داسې بی دینه شوی لګ داسې بی دینه شوی ورته ډیر خسړې د دې یو آسان مثال لکه یو کس وي مرشوي وي او ډاکټر ورته راشي نو ورته ډاکټر سے دا سړی څنګه دی برابر دی کنه نه جی ټیک ټاک دی سترګې په خپل زیدي لاسونه په خپل زیدي خپې په خپل زیدي خو اسی معمولی غونډه ساتي وته دا ساتي وته دي معمولی غونډه ساتي وته دا د ورته سوي چې معمولی غونډه بی دینه شوه نو زما عزت پوند د بی دینی او د الله او د رسول خلاف ژوند تیرول قسم دې د الله تبعید دا هلاکت ته دا تبعید زما عزت دې د وجه نه سو خبر مې تاسو مخه ته عرض کړي الله رب العزت دې مونږ تاسو ته په عمل کول توفیق را نصیب کړي او الله رب العزت دې مونږ تاسو ټول په دین باندې مین او دغه خوشحالي دې الله مونږ ټول تر نصیب کړي د دین بهترین په ټول اعمالو کې چې کوم دې مونږ تاسو شریکو او دغه اعمال کو نه داسې چې سکو او سنکو بلکې الله نه دا غواړو چې الله ته مونږ ته دین باندې پوره
کامیابی را نصیب کی پورا پورا تک را تر نصیب کی اللہ رب العزت عمل کو توفیق را نصیب کی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین یا اللہ زموږ واړه ولوي ټول ګناهونه معاف کړي یا الله موږ باندې خپل رحم او کرم وکړي یا الله دنیا او آخرت هم ښایسته کړي یا الله د دنیا او د آخرت څومره پریشانی دي هغې نه زموږ حفاظت نصیب کړي یا الله د دنیا او د آخرت څومره خوشحالۍ دي ټول نصیب کړي یا الله د دنیا او د آخرت څومره پریشانی دي هغې نه حفاظت نصیب کړي یا الله د حاضر مجلس کې ستاسو شرعي حاجات د خپلو غیبو خزانو نه پوره کړي یا الله د چا سره مسله وي یا الله ته معلومه ده یا الله ته هغه مسله ختمه کړي پریشانی ختمه کړي خپل رحم او کرم کې وکړي یا الله څومره مسلمانان دي او هر ملک چا باندې څه تکلیف وي پروردگار عالم ا تکلیف ته لري یا الله خپل رحم او کرم کې وکړي د ټولو مسلمانانو په خپل منځ کې اتفاق او اتحاد نصیب کړي یا الله زموږ د دعاګانې په خپل دربار کې قبول کړي یا الله په آخر وخت کې دا کلمه په ژبه او په زړه سره نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله